بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پخوو چکن چومین. هغې دپاره ما چکن واخیستو، هغه یې مالګې او سرکې او اوبو سره ښه ښکلې ووینځو. بیا مې داسې وړو وړو پیسونو کې کټ کړو. بیا مې پکې دلته واچوله چکن مساله، کری مساله او وچه دڼیا، زیره پاوډر، سور مرچکې، حسب ضرورت مالګه، چیلی ساس، سویا ساس او دلته مې پکې واچول لیمبوانو رس. دې سره ډېر ښکلی فلیور ډېر ښکلی راځي. هغه ټول مې ښه ښکلي میکس کړ. دلته تاسو لاس سره میکس کړئ، دا سره ډېر ښکلي میکس کېږي. دا ښه ښکلي مې میکس کړ او میرینیټ کېدو ته مې کېښود. دلته ما اوبه واخیستې او هغې کې چې دی مالګې شانته کې مالګه د شان تېل واچول او بیا مې هغې کې دا چومین ور واچول. ډېره مې داسې 10 منټ ورکړه. دا ښه ښکلي پخ شوي دي، دلته ریډي دي. او دا به اوس موږ دې نه دا اوبه وباسو، اوبه رانه پېښ اوبه واچوو، یو چاڼ کې به کېږدو. بیا دلته ما تېل واخیستل او په هغې کې ما کوم چکن چې موږ میرینیټ کړی و هغه مې پکې واچولو. دا به دې کې ښه ښکلی تاسو فرای کړئ. دا دلته وګوره ښه ښکلی فرای شو، تیار دی. اوس به دا د دې تیلو نه رابار کړم او په همدې تیلو کې چې کوم دی نو بیا موږ نور د دې مساله تیارو. دلته ما اوږه واخیستله او هغه مې پکې واچوله، هغه مې پکې لږه شانته کې داسې فرای کړه، ښه خوشبویي راواسته. بیا مې پکې ټماټر پیسټ واچوله. هغه ویډیو ما نه سکیپ شوې ده. بیا مې پکې دلته شیمله مرچ او ګازرې نرۍ نرۍ داسې کټ کړې وې. تاسو کوم شیپ کې کټ کوئ کټېږي، خو دې شیپ کې ډېر مزېدار راځي. او بیا مې پکې هغه واچول او لږ ساعت مې پکې هغه پرېښود. بیا مې پکې لږ وروسته پیاز واچول، ځکه چې دا پیاز چې دی دا ډېر زر نرمېږي. دا پکې لږ وروسته دې نه واچوئ. او بیا دلته مې پکې مسالې واچولې، وچه دڼیا، کری مساله، زیره او ګرمه مساله او حسب ضرورت مالګه، لږ شان مرچکې. ما دې کې زه چکن مساله لږه هم اچوم، هغه مې پکې واچوله. هغه ټول مې ښه ښکلي داسې میکس کړه. بیا مې پکې دلته چیلی ساس، سویا ساس او لږ شانته کې کیچپ واچولو. او دا ټول ښه ښکلي دلته تاسو میکس کړئ. دا ټول چې کله دا ښه ښکلي میکس شي نو بیا هغه کوم چومین چې موږ ایښودي وو هغه مې راواخیستل، هغه مې پکې داسې واچول. دلته دا ښه ښکلي تاسو دې سره میکس کړئ. دا چې دلته میکس شو بیا کوم چکن چې موږ فرای کړی و هغه مې پکې دلته راواچولو. هغه چکن هم یو سره ښه ښکلی میکس کړو او بیا مې بیا دلته د برانه واچوله نودلز مساله. دې سره مساله خپله نه وه نو ما بیا دلته نودلز مساله واچوله. نودلز مساله چې ده نو هغه دې باندې ډېر ښکلی فلیور راپرېږدي. هغه مې پرې واچوله او ښه ښکلی میکس کړه او برانه کې داسې لیمبوان واچوله. لیمبوان چې پې کله واچوئ نو هغه زړې پکړ پرېوت کړل، هغه ترېنه بیا اوچت کړئ، بیا پکې هغه تریخ خوند کړئ. لیمبوان مې پرې ټول ښه ښکلي واچولو او بیا مې دلته داسې میکس کړم. او بیا چې دی په دې باندې ما ډکن کېښود، لږ داسې 2 منټو لګېس ماته بلکل لږ و. اسون چې موږ دم ته ږدو چې دا ټول د مسالو خوند والي. او 2 منټه بعد نه ترېنه ډکن اوچت کړو او دا چومین زموږ دومره ښکلي تیار شوی، دومره ښکلې خوشبویي راوستې وه که نه چې زه تاسو ته ویلی نه شم. بس بیا یې داسې راواچوئ او ښه ښکلي وخورئ. دا ډېر زیات مزېدار و. ذایقه دومره مزېداره وه زه یم چې بار بار یې پاخه کړم. ډېره مزه یې وکړه او لایک ضرور کوئ. او دې سره ما چکن راشون پخ کړی، بیا سره شیر کوم.